पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। د راډیو څپو کې د تیرې زمانې د یادونو لټه. د راډیو دا وړوکی دکان اوس هم پخوانی کلی او د ونې تر سیوري ناست سپین ږیري موږ ته تر سترګو کوي چې د یوې راډیو شاوخوا راټول ول او کله یې له مهمو خبرونو ځان خبرو او یا هم د ګلنار بیګمې سندرو باندې یې خپله هنري تنده خړوبوله. نه درځي پلا زلف زما رسوا بشه، نه درځي پلا زلف زما. محمد رفیق شل کاله کېږي چې راډیو پلوري. وایي اوس هم له لرې پرتو سیمو خلک د پخوانیو راډیو په لټه دلته راځي. دا ټي وي نو بس دا ریډیو پیله نو د دنیا د هر حالت نه به پې خلک خبرېدل، حجرو کې به یې کېښودې و د مشرانو او ځان ته به یې اورېدلو، لکه دا ټي وي مې وي خو نه وه. دلته اوس هم تیر هیر یادونه پلورل کېږي. وزیر احمد وایي د پخوانیو راډیو په لټنې یې پلونه تر خیبر بازار او بیا تر محمد رفیق رسولي. وایي که څه هم ټلویزیون او موبایل کې له خبر تر هنر هر څه موندلی شي، خو د راډیو خوند بل څه کې نه موندل کېږي. په دې سن 1965 کې چې کوم دی تازه راډیو راوتی و که نه چې د جنګ و، نو خلک به چې کوم دی راټول شو چې یاره څه ویلي دي. بیا تر سن 71 پورې، سن 71 کې بیا جنګ شوی و، نو هغې بیا چې کوم دی دا خبرونه اورېده چې یاره پاکستان سره څو فوج نیولی شوی، داسې شوي دي داسې شوي. د دې سي دپاره به چې کوم دی په کلو کې ریډوان و، هغه په حجرو کې غږېده ښه منې دا ډېر خلک به راتله، غټ غټ ریډوان به و که نه، د والونو والا. اوس خو چې کوم دی دغه والا راغلي، پخوا به د والونو والا ریډوان و، نو د هغې به ډېر زیات خوند و. که کوله به مونږ ماشومانو که نه یو ګانه به زمونږ خوښه شوه، مونږ به راتلو کور کې به مونږ هغه روډو لګولو چې هغه کله ګرمېدو د والونو والا روډو ناګانه به رانه تېره شوې وه. پخوا چې کوم دی مشران به هغه خلکو به چې کوم دی راتله، لرې لرې ځایونو نه به خلک راتله، په یو حجره کې به یوه حجره مقرر کړې وه چې دا د خبرونو ټیم دی، دا د پروګرام ټیم دی، په هغې باندې به چې کوم دی دا خبرونه او دا پروګرامونه اورېدل، نو ډېر خوند او ډېره مزه وه د هغې. نوې ټکنالوژي که څه هم په ژوند کې د پرمختګ لامل شوې، خو د راډیو مینوال یې کم کړي. مخکې به دلته په دې خیبر بازار کې دونه ډېر دوکانونه د دې ریډوانو غټ دوکانونه وو، اوس هغه ختم شوي دي، صرف لسپیکرې دي پکې، دا میږونو د جمعیت لسپیکر یې خرڅوي. مخکې به د ګنټه پس 2 ریډیو خرڅېدو، اوس خو چېرته بعضې وخت کې به چېرته ورځ کې 2 ورځو کې چېرته راشي ګاګ به شی یوسي. راډیو اوس هغه پخواني مینوال نه لري، خو بیا هم هغه کسان چې د ژوند خوږې او ترخې یې د راډیو په څپو اورېدلي، اوس هم پخواني یادونو د بیا ژوندي کولو لپاره راډیو سره بې سارې مینه لري. له کمرمین محمد خالد سره نجیبه سباون، وحدت نیوز، پېښور.